یو وخت په داسې راشي په بیا بیا ارمان به وکړي، یو وخت په داسې راشي د یو چا ارمان به وکړي، یو وخت په داسې راشي په تیارو کې به دې ژوند وي، یو وخت په داسې راشي د رڼا ارمان به وکړي، یو وخت په داسې راشي چې ټول خلک په پردي شي، یو وخت په داسې راشي چې زما ارمان به وکړي. ترمان صاحب ته دې پکې ډالۍ چې یو وخت په داسې راشي چې هزار به درپسې وي، یو وخت په داسې راشي د دعا ارمان به وکړي، یو وخت په داسې راشي چې خلیل خیران به غواړي، یو وخت په داسې راشي چې اشنا ارمان به وکړي. ډېره مننه. جهاد ګل ترې ډالۍ وي چې د ارمانونو سره هیڅ نه کیږي، د ارمانونو سره هیڅ نه کیږي، ستا د یادونو سره هیڅ نه کیږي. او ته زما نشوي او زه ستا نشومه، ته زما نشوي او زه ستا نشومه، د قسمتونو سره هیڅ نه کیږي. او ماله جانان راولی مرمه پسې، ماله جانان راولی مرمه پسې، په تصویرونو باندې هیڅ نه کیږي. او غزل ته راځمه چې خسته ځواني ولاړه تیره شوله، خسته ځواني ولاړه تیره شوله، زما خاني ولاړه تیره شوله. او د غریبۍ دی الله بی خوباسي، د غریبۍ دی الله بی خوباسي، مسافري ولاړه تیره شوله. او ما ستا د حسن ذکر کړی و خو، ما ستا د حسن ذکر کړی و خو یار شاعري ولاړه تیره شوله. او یو وخت کې داسې لیونی ګرځېدم، یو وخت کې داسې لیونی ګرځېدم، بس شقي ولاړه تیره شوله. او اباسین صاحب دې کې خو هر څنګه وختونه راځي، دې کې خو هر څنګه وختونه راځي، خو زندګي ولاړه تیره شوله. او اخرنی شی ده چې توپان په ځان باندې سختې تیرې کړلي، توپان په ځان باندې سختې تیرې کړلي، نو جدایي ولاړه تیره شوله. ډېره مننه. اوس درته زه خپل غزل وایم، خو د هغې نه مخکې یو قطعه وایم چې ټولې دنیا ترقي وکړله سپوږمۍ ته لاړل، ټولې دنیا ترقي وکړله سپوږمۍ ته لاړل، موږ پښتانه خپلې پښتو وخوړو. ټولې دنیا ترقي وکړله سپوږمۍ ته لاړل، موږ پښتانه خپلې پښتو وخوړو، خلکو هم وخوړله وایې غوسته، موږ د اوښانو په شا سپو وخوړو. ټولې دنیا ترقي وکړله سپوږمۍ ته لاړل، موږ پښتانه خپلې پښتو وخوړو، خلکو هم وخوړله وایې غوسته، موږ د اوښانو په شا سپو وخوړو. او غزل د سره شریکومه چې هره شپه په خوب کې جانان ځي راځي، هره شپه په خوب کې جانان ځي راځي، او بیا ورپسې مال ارمان ځي راځي. هره شپه په خوب کې جانان ځي راځي، او بیا ورپسې مال ارمان ځي راځي. او ستا رقیب له تا سره لاس کې مې شلېدلې ګریوان ځي راځي. او شپه چې وي تیاره او رڼا سپینه شي، نو دا به دې د پوزې پیزوان ځي راځي. او شپه چې وي تیاره او رڼا سپینه شي، دا به دې د پوزې پیزوان ځي راځي. او چا ویلې چې ځمکه په گردش کې ده، چا ویلې چې ځمکه په گردش کې ده، او چا وی پې د پاس آسمان ځي راځي. او بل دی چې تخم د ګلونو را زرغون بشي، تخم د ګلونو را زرغون بشي، دلته کله کله باران ځي راځي. او بل دی چې ستا چې اوربل تور په سپینو رخسار وینم، تا چې اوربل تور په سپینو رخسار وینم، دا خو پې د پاسه ماران ځي راځي. او بل دی چې دا خو پې د پاسه ماران ځي راځي. او بل شعر دی چې خولې کې د غندل زګونه راشي او پلتو شي، خولې کې د غندل زګونه راشي او پلتو شي، ستا مخ کې پې هسې پیریان ځي راځي. ژوند که مې هر څو د وخت له اور او ګوره نوځي، ژوند که مې هر څو د وخت له اور او ګوره نوځي، خیال ستا د ښایست مې د زړګي نه ګوره نوځي. او څو ځل مې د غم غلطولو په بانه وسکل، څو ځل مې د غم غلطولو په بانه وسکل، څه وکړم زړه مې د احساس له شوره نوځي. او شعر چې
ته چې د هر چا په درخو غږ د یا قربان کوي ته چې د هر چا په درخو غږ د یا قربان کوي څنګه به ادمه ستا رباب له سوره نوځي او خدایه که پښتو دی د جنت ژبه راکړې ده خدایه که پښتو دی د جنت ژبه راکړې ده ژوند د پښتنو خو په دنیا له اوره نوځي ژوند د پښتنو خو خدایه که پښتو دی د جنت ژبه راکړې ده ژوند د پښتنو خو په دنیا له اوره نوځي او مخکې به ماښام نه پس تیرې د بلاګانو وي مخکې به ماښام نه پس تیرې د بلاګانو وي اوس خو مې اشنا په سحر هم له کوره نوځي او شعر دی چې ډک د سرو او سپینو یو وطن الله راکړی دی ډک د سرو او سپینو یو وطن الله راکړی دی بیا هم وطنوال مې د پردو له پوره نوځي بیا هم وطنوال مې د پردو له پوره نوځي او هسې د هم زړه د محب هر څه نه تور کړی دی هسې د هم زړه د محب هر څه نه تور کړی دی هېڅکله د ستا د محبت له توره نوځي ډېره مننه په دې یو څو شعرونو باندې اباسین صاحب ته ډالۍ کومه تورې دې ماتې شي او زغرې دې هم زنګ وخوري تورې دې ماتې شي او زغرې دې هم زنګ وخوري د چا سرونه دې جنګ نه خوري سر دې جنګ وخوري او کله د تورو شړنګ او کله شړنګا شړنګ زولنۍ کله د تورو شړنګ او کله شړنګا شړنګ زولنۍ کله ځواني د چا د لاس د بنګړو شړنګ وخوري او د لونګین وجود خوشبو او خوند او رنګ داسې چې لکه په لپو لپو څوک لا چې لونګ وخوري او د هغه سترګو د خمار کیفیت بل شان یو لکه سړی چې د شرابو سره بنګ وخوري د هغه سترګو د خمار کیفیت بل شان یو لکه سړی چې د شرابو سره بنګ وخوري او دا جسمانی وجود مې پرېږده د خپل وجد په حال صدر صاحب دا جسمانی وجود مې پرېږده د خپل وجد په حال دا روحاني وجود مې پرېږده چې آهنګ وخوري او بې سره سر پکې شملي د بېننګۍ وتړي بې سره سر پکې شملي د بېننګۍ وتړي خود سره سر د ملالۍ د ټپې ننګ وخوري او ریحانه زړه دې کړه د مینې محبت صدقه ګلابي حسن چې د زړه د مینې رنګ وخوري موسیقي د بنګړو ناورم نورا موسیقي د بنګړو ناورم اوس مې دا خواږه د چا بند کړي دي او زه لکه د زرو ښه سنبال ساتم زه لکه د زرو ښه سنبال ساتم صندوق کې مې باڼه د چا بند کړي او اوس به چې کار وکړي او که نه مولا اوس به چې کار وکړي او که نه مولا تعویض کې مې ویښته د چا بند کړي یو دوه شعره نور دي چې زه د ناز او دادا نه اکسیجن اخلمه زه د ناز او دادا نه اکسیجن اخلمه محبوب ستا د هرې ساه نه اکسیجن اخلمه په تا ژوندی یم داسې مه وایه چې ځم لیونی خطه چې نه یې زه به چا نه اکسیجن اخلمه مننه او غزل دی چې د فصل خاوره وي خو دلته پې تیزاب کیږي د فصل خاوره وي خو دلته پې تیزاب کیږي ستاسو انګور کې وټامن زمونږ شراب کیږي مننه نن 14 فروری ده او د مینې ورځ ده نن 14 فروری ده او د مینې ورځ ده زم خرڅوم وچه ډوډۍ که پې ګلاب کیږي مننه او زوی راته ویل بابا یو داسې بوټی کور کې کرو زوی راته ویل بابا یو داسې بوټی کور کې کرو چې میوه نه کوي خالي پکې کتاب کیږي مننه زوی راته ویل بابا یو داسې بوټی کور کې کرو چې میوه نه کوي خالي پکې کتاب کیږي دا چې سر کیږدي په بوجې او په فوټپاتو دشي دا چې سر کیږدي په بوجې او په فوټپاتو دشي خدایه د ده سره به هم هلته حساب کیږي او مقطع ده چې رهبره غرق شو د تعجب خبره نه ده ګینې رهبره غرق شو د تعجب خبره نه ده ګینې پړندو سترګو د رنګونو انتخاب کیږي نه که د مشرانو اجازت دي نو بس ښه جي ښه مننه د ملګري د څه شعرونو غوښتنه وکړه هغه در سره شریکومه چې 2 خاله دشنه 2 پرنجو تور 2 او 2 څلور
دو خاله دشنه دو پرنجو تور دو او دو سالور دو سترګې نرګس دو روزې د لور دو او دو سالور مننه لږ به زو راځو خوند مینې بیا وګوره اشنا لږ به زو راځو خوند مینې بیا وګوره اشنا دو قدمه ته دو زستا په لور دو او دو سالور مننه او زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا زړه کې مې سوري ستا انکار اشنا نور هم کړه سیوا دو خو پکې وو دو شو پکې نور دو او دو سالور مننه او شورا نه چاپیر وی خوړه مزه وژنې مې پیته شورا نه چاپیر وی خوړه مزه وژنې مې پیته دو شونډې لړم دو کمسې منګور دو او دو سالور مننه او اوس هم کړي رهبر درومي چې پلار ستا د وادو شمار اوس هم کړي رهبر درومي چې پلار ستا د وادو شمار دو او دو سالور دو او دو سالور دو او دو سالور ډیره زیاته مننه د ژوند د ونې سوري ته د یو سړي ځای کیږي پچا پسې د نمرو خو پچا پسې د مړه شو او ته مه راځه ته کښېنه د تکلیف ضرورت نشته مړه کېږو خو بس یم په تا پسې د مړه شو دغه نورو مشرانو زه به د صرف شعرونه ووایم چې مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ مورخ نوی تاریخ لیکي ګورئ زما نامه به بیا په مړو کې لیکي او پښتون دی خیر دی سنګر هم نه ساتي خو خپله پښتو دی په پښتو کې لیکي او څو شعرونه چې ستا خبرې ما ته زهر بل ته شاد دي ستا خبرې ما ته زهر بل ته شاد دي زما ستا په رویه تحفظات دي ستا خبرې ما ته زهر بل ته شاد دي زما ستا په رویه تحفظات دي او څو سړي په دلیل نه رامخکې کېږي څو سړي په دلیل نه رامخکې کېږي خو لګیا زما په نسل او په ذات دي څو سړي په دلیل نه رامخکې کېږي خو لګیا زما په نسل او په ذات دي او دوه غلې سترګې مې د زړه کور ته راغلي دوه غلې سترګې مې د زړه کور ته راغلي دوه غلې سترګې مې د زړه کور ته راغلي هره ورځ چې پکې اورم واردات دي دوه غلې سترګې مې د زړه کور ته راغلي هره ورځ چې پکې اورم واردات دي او ګل بدنه چرته خوږ نشي یریږم ګل بدنه چرته خوږ نشي یریږم څنګل رو لرې کوه بنګړې مې مات دي ګل بدنه چرته خوږ نشي یریږم څنګل رو لرې کوه بنګړې مې مات دي او تاج ستا د خمار غم د کمې وکړو تاج ستا د خمار غم د کمې وکړو زمونږ خپل ضرورتونه دومره زیات دي او شعرونه چې دغه کالج د دغه سټوډنټانو دپاره چې دورنه د سپوږمۍ په شانته پړق وها راوزا دورنه د سپوږمۍ په شانته پړق وها راوزا زلفان دې د اوږو د پاسه شړق وها راوزا دورنه د سپوږمۍ په شانته پړق وها راوزا زلفان دې د اوږو د پاسه شړق وها راوزا او واړه مې په خوارو د کړه ستا خواله دې راغلم خو ته هم د خدای د پاره ړق وها راوزا واړه مې په خوارو د کړه ستا خواله دې راغلم خو ته هم د خدای د پاره ړق وها راوزه او یو څو ورځې دې ایسته په خندا خندا یې تېر کا یو څو ورځې دې ایسته په خندا خندا یې تېر کا د غم د حادثو د جال نه بړق وها راوزه او چې ما د ملنګۍ اواز کوو ستا په کوڅه کې چې ما د ملنګۍ اواز کوو ستا په کوڅه کې په جاوله جاوله خوله د جاوله ټق وها راوزه او چې پروا مې نشته د اشنا که ستا د وړ نه یمه پروا مې نشته د اشنا که ستا د وړ نه یمه شکر وباسمه په دې چې درته پړ نه یمه او زما وطنه زما مورې رالوی کړی دی یم زما وطنه زما مورې رالوی کړی دی یم ستا د جنډې لاندې که مړ شومه نو مړ نه یمه زما وطنه زما مورې رالوی کړی دی یم لاندې که مړ شومه نو مړ نه یمه او دغه یو څو شعرونه نور چې ماله بیا مخې له هېڅ څیز هم د مزې نه راځي ماله بیا مخې له هېڅ څیز هم د مزې نه راځي که ته کوئ ماله خو خیرې نه راځي ماله بیا مخې له هېڅ څیز هم د مزې نه راځي که ته کوئ ماله خو خیرې نه راځي او چې راستنېږم درنه څو ځله کښېنم په لاره
چې راستنېږم درنه څو ځله کینم په لاره خو چې درځم نو بیخي پکې دمې نه راځي او زما یاران د انا جنګ داسې په سر راغستي زما یاران د انا جنګ داسې په سر راغستي ځکه خواږه ورکوم هم ماله نږدې نه راځي زما یاران د انا جنګ داسې په سر راغستي ځکه خواږه ورکوم هم راله نږدې نه راځي او د غره په سر لاره ویسته دي چېرته ټوقې نه دي دا دغه کالج سټوډنټانو دپاره چې د غره په سر لارې ویسته دي چېرته ټوقې نه دي د نن فرهاد شیرینۍ چاله د شپې نه راځي د غره په سر لارې ویسته دي چېرته ټوقې نه دي د نن فرهاد شیرینۍ چاله د شپې نه راځي او هغه یوه ناروا وښایه چې تا ونه کړه هغه یوه ناروا وښایه چې تا ونه کړه شکر وباسه ستا په کلي زلزلې نه راځي او ستا محبت داسې د لا د باده ویستی یم چې ستا محبت داسې د لا د باده ویستی یم چې منزل ته ځغلم خو ما پسې مې خپې نه راځي او ځمکه چې کله خپرېدنو له قبلې خوره شوه ځمکه چې کله خورېدنو له قبلې خوره شوه او چې قیامت راځي نو هم به له قبلې نه راځي او څوک تاجه دا څنګه کیفیت د محبت تاری دی په شیشو ګرځم خو خپله مې شیشې نه راځي دلته زموږ یو بابو صاحب دی د دغه سکول هغې د نظم غوښتنه کړې ده هغه ډېر زیات اوږد دی او نو هغې ټایم به داسې چې میلاو به نه شي خو دغه 2 شعرونه 3 شعرونه باندې به اجازت واخلم دغه شهاب دپاره ډالۍ شعرونه چې اوس به ژوندی ومه د چا په خوله به مړی نه وی اوس به ژوندی ومه د چا په خوله به مړی نه وی که د وختونو سیلاب ستا د خوا نه وړی نه وی رقیب غمازو به ټپکې راته نه وهل خو زما مرۍ ته که د چا د وعدې پړی نه وی اول خوشحالم خو دوکه شوم او تیر وتمه اوس پې خفه یم چې د دې معاشرې غړی نه وی او بې وفا یاره که په یو رګ دې پوه شوی هم وی سړی به نه وم که مې زړه درله درکړی نه وی ډېره مننه